Bismillahirrahmanirrahim. First we شروع کوو د MS Office. MS Office څه ته وایي؟ MS Office چې دی دا یو کلیکشن دی چې د سافټویر چې کوم زموږ سره په چې کې استعمالېږي په آفیس کې دی. هغه کې زموږ سره دی MS Word دی، MS Excel دی، MS PowerPoint دی، MS Access دی، او د دې نه علاوه پکې نور هم دي. صحیح شو؟ دې ته موږ ټول ته کلیک شوي چې یو MS Office. د MS Office چې دی دا زموږ سره چې د پاره MS مطلب دی مایکروسافټ او آفیس مطلب دی آفیس. دا زموږ سره چې وي دې ته موږ سمپلی آفیس هم وایو. صحیح شو؟ او دا زموږ سره چې دی کلاینټ سافټویر دی او سرور سافټویر. کلاینټ سافټویر دی ته وایي چې زموږ سره کوم دا سمپل لیپټاپ باندې موږ شي کوم چلا. په دې کې به بل داسې وي چې هغه موږ سره په یو غټ کمپیوټر باندې انسټال وي او هغه سره نورې کمپیوټرې کنیکټ وي. دا به موږ شي کوم دا نورې کمپیوټرې چې کوم دي په هغه غټ باندې انسټال وي بې نورو کې بیا موږ شي کولی رن کولی. دا ته چې وایي سرور سافټویر. دا مایکروسافٹ کمپنی والے چې کړی ډیولپ کړی دی په 1988 کې. صحیح ده؟ بلګیاس تو کې په دې کې سٹارټ کې چې کوم کارو یو پکې MS Word یو Excel او PowerPoint بیا وروسته دا چې شو دې کې نور سافټویر هم شامل دی. شو او دا MS Office چې کوم دی دا په څو ژبو کې سره اویلیبل دی په 102 ژبو مطلب مختلف ژبې لکه انګلیش شو، اردو شو، هندي شو، بنګالي شو وغیره. صحیح په دې کې مطلب دا دی موږ کې لیکل هم شو کولی او ریډ کولی هم شو. بیا د مایکروسافټ چې کله دا اول چې دا چې کوم جوړ دا آفیس دا د کمپیوټر لپاره میک چې کوم اپریټینګ سیسټم بیا وروسته وینډو باندې دغه شو او دا چې کوم دی بیا په 2000 کې په 2000 کې دی چې کوم دی اولنی چې کوم آفیس پروګرام هغه د موبایل لپاره چې ریلیز صحیح شو. او دا بیا زموږ سره مختلف اپریټینګ سیسټم وي لکه وینډو شوله. صحیح شو؟ وینډو کې 5 6 7 8 10 داسې څومره ورژن په دې باندې زموږ سره څه شی کېږي رن کېږي. او د دې نه علاوه چې کوم زموږ سره iOS iPad دی آیفون والا چې کوم Android دی داسې نور ټچ موبایل چې کوم او کروم اپریټینګ سیسټم په دې باندې څه شي رن کېږي. بیا زموږ سره دي په دې کې پلیټفارم مطلب دا چې سمارټ فون چې کوم دی موبایل چې کوم غټ ټیبلټ چې کوم دی صحیح شو کمپیوټر په دې ټولو کې ته شي کولی رن کولی هغه کې خپل اپریټینګ سیسټم چې وي انسټال. صحیح بیا د دې آفیس چې کوم دی ډېرې ورژنې دي. صحیح شو اولنی چې کوم 3 و بیا 4 و بیا چې 95 صحیح دا په 95 کې ریلیز کړی دی په 97 کې ریلیز کړی په 2000 کې بیا ریلیز کړی دی بل په XP دا غالبا چې 2001 کې را ریلیز کړی XP او بیا 2003 کې 2007 کې 2010 کې 2013 کې 2016 کې 2019 دا چې کوم مختلف دی لکه دا وینډو چې کوم دی دا مایکروسافټ والا په دې کې لکه وخت په وخت سره چینج راوړي. صحیح شو او بیا دا چې کوي اپډیټ کوي بیا هغه نوی ورژن راشي. مطلب په زوړ ورژن کې چې کومې کامې هغه کې وایي بیا په نیو ورژن کې هغه چې کوي ټیکس کې مطلب په زوړ ورژن کې یو مسله یې صحیح شو بیا په نیو ورژن کې ډېرې کې کومه خامي نو د اوس کرنټلی چې کوم دی 2021 ورژن دا چلي. صحیح خو موږ به چې کوو موږ 2007 کې کار صحیح شو. دا زموږ سره چې دی دا سکرین شاټ دی MS Word سکرین شاټ دی Excel دا چې دا PowerPoint دی دا د OneNote دی. صحیح او دا زیاتره دا Word Excel او PowerPoint یوز کوي. MS Word چې شی دی دا زموږ سره چې کوي ورډ پروسیسینګ کوي. ورډ پروسیسینګ مطلب دا دی که نه چې
کله مونږه ټیکسټ ولیکو دا پروسس کوي مطلب دا دی کې سپیلنګ کوم مسټیک دی هغه ته وباسي ګرامر چې کوم تا هغه ته وباسي نور د فنکشنالټي مونږ ته دا د دې پاس ورژن په څو کې ریلیز شو 1983 دا څه مقصد لپاره موږ استعمالوو د رائټینګ پرپز لکه کوم پکې یو سټوري لیکو لیټر لیکو یو اخبار بوک وغیره چې لیکو مطلب لیکلو مطالعه چې کوم نه وي هغه مونږ په دې ام ایس مایکروسافټ ایکسل څه ته وایي دا چې کوم دی د آفیس هغه پروګرام او هغه سافټویر چې کوم کې مونږ چې کوو اکاونټینګ کوو حساب کتاب لپاره موږ چې استعمالوو ام ایس ایکسل او دا موږ د څه مقصد لپاره موږ استعمالوو ډیټابیس د ډیټابیس کار هم شوی طب دا ډیټابیس مطلب موږ ته صرف ډیټا وي هغه کې موږ شي وکړو او دا په څو کې ریلیز شو اولنی ورژن هغه په 83 کې دا په 85 کې صحیح شو دا د څه لپاره میک اپریټینګ سیسټم باندې او بیا د وینډو لپاره دا کله ریلیز شو وینډو چې کوم اپریټینګ سیسټم 1987 صحیح دا په 85 کې دا په 87 بیا زموږ سره ام ایس PowerPoint صحیح شو دا زموږ سره سافټویر دی چې موږ په دې سلایډونه تیار مطلب دا موږ یو شی پریزنټ کوو یو لیکچر وغیره ورکوو نو موږ چې کوو PowerPoint استعمالوو دې کې داسې ټولز او داسې انوایرمنټ وي چې موږ یو شی کوو پیش کوو پریزنټ کوو یو لیکچر یا یو شی په باره کې موږ سره هغه ورکوو معلومات وغیره نو هغه موږ په دې کې چې کوو دغه کوم دا سافټویر دغه لپاره استعمال صحیح شو اوس راځو انسټالیشن ته ام ایس آفیس به موږ څنګه انسټالوو نو دا به انشاءالله اوس درته وښیم د دې لپاره ریکوایرمنټ یو به ستا سره شی وي کمپیوټر وي هغه کې به شی انسټال وي یو اپریټینګ سیسټم به پکې شی وي پراپرلی به انسټال وي مطلب دا د وینډو یا انسټال یا بل او بل به ستا شی وي د آفیس سیټ اپ فایل به راشي